جی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتون کو استاد ضرور سجاد علی مسنګ جی تاسو پته را یو هفته مخکې مونږ یو ویډیو کړی و د یو خوراکې نه داغه د بچونو چې ډیر زیات په تکلیف کې و بدا کې و نو هغه ویډیو نه پس چې نو کسان زما سره پر رابطه کې اوس هم پر رابطه کې دي نو سو کسانو پیسې را لېږلې تقریبا دا ټوټل چې دي نو 36630 روپۍ دي په دې کې چې دي نو 24639 روپۍ چې دي نو دا یو ملګری را لېږلې دا د ملیشیا نه د سونیګرام سره دوه تعلق دی بل کس 5000 روپۍ را لېږلې دا د کویت نه هغه هم زموږ ملګری دی 7000 روپۍ چې دي نو هغه هم د ملیشیا نه یو کس را لېږلې چې د هغه د چینې سره تعلق دی نو دا روپۍ چې دي دا به مونږ دا بالکل هغه د هغه مې سره هم راغستې رقم چین چې دی نو بالکل ستاسو روپۍ چې دي امانت سلامت چې دی نو دې بچو دپاره ورسېدي دا به د خوراکۍ ته مونږ وسواله کړو او د هغې سره به یو څو خبرې هم کوو دا والا خوراکۍ دا سره مول ټیک شو ښه سب ویل غواړي دا کوم کسانو چې پیسې تاسو را لېږلې دعاګانې به ورته کوئ الله دې خوشحاله کړي الله دې ورته ډېر دعاګانې به کوم دعاګانې به یاد لري او د دې نه علاوه د نور چا پیسې را وړلې نه نه دي لکه د ویډیو چا کتل تاسو چا نور امداد لري کړي نه نه دي دا سره نه نه دي دا روپۍ موږ تاسو درکړې نور هم زموږ سره کسان پر رابطه کړي انشاءالله چې کله راشي نو موږ به تاسو سره ورسو ٹھیک ده او په دې روپۍ چې د بچو څخه کار یې غوښتو ته موږ کې ځان دکان هغه ویلې ستاسو څنګه نه نو هغه لپاره موږ څه کوو ٹھیک ده صحیح ده خوشاله دا دواګانې دې ډېره مهرباني اگرانو کتون کو استاذو کم امانت چو اغا دا خیر سر دیو فرقی دو رسیدو کم ڈونیشن کوئی منگتا کم پیسی را لگا یا مالی یا دا زی راشن نو اغا با بالکل چی دینو حق به حقدار ته رسی او بدی کی زمون سره ټول بار ملکیانو رونو امداد کړل ته دي کم لوکل خلکو چې دین هغه بکی د سره ټلیفون هم نه کړی نه رابطه کړل خدای الله دې هغه لم توفیق ورکی خپل قربا سجادلی لور کی اجازه تعالی بامان